Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Grano kutun kuta sugurei Afghan online o zem sa skurba. Sayyid Adnan Shah yo zal bi asta su khidmat ki hazir yu. Pawri hum chita su khuro jura da juan naba khadere mazi akhle. Nan hum chikam denu hamesha parangi yawaz ne ma ora sara chikam denu milma mawjood de da ga milma chikam denu zama khayal le che da da is taraf muhtaj ne de bi khi chikam denu ta su bor sara de lid ka tabam kadi lid ka ta ka ni shi ta su ka ta sarf kadi aw ka tam ni kadi zane khalko bor sara mila shi wi wa ga ba chikam denu de sara ba ashnai ho za ba ma che ra da ga insan de da ga shakhsiyat de jekin da غمونه ورکول او دا چکم دینو زورول کول دا خلق ډیری په دې معاشره کې خو هغه خلق ډیر زیات کمی چې هغه خلکو په مخونو باندې مسکار اولی د خلکو په مخونو باندې خندار اولی نن موږ سره چکم دینو زمونږ د پښتو د ژبې ډیر تکړه فنکار موږ سره موجود دی او فنکار داسې دی چې یقینا دې چکم دینو خپل د عمر زیات تر وخت چکم دینو زیاته برخه چکم دینو هغه دغه چکم دینو آرت دی ورکړی دغه فن دی ورکړی دغه فن کې خپل کمال خپل نوم خپل مهارت ترلاسه کړی موږ سره زرداد بلبل صاحب موجود دی او زرداد بلبل صاحب چې کوم نن په دې پروګرام کې باغې سره به د هغې په ژوند د هغې په فن د هغې په کار زیار د هغې په ستړو د هغې په ډېرو اړخونو باندې به خبرې تېرې کوو زرداد بلبل صاحب ستړی مشه جوړ په خیر ډیره مننه سید عدنان شاه او د افغان ټي وي ډیره شکریا ادا کوم چې هغه نن زه په خپل ٹی وی چینل کې ملما کمانو عدنان شاه ستاسو ډیر ډیر مننه خوشاله اوسې بلبل صاحب څنګه الحمدلله بس وخت یې تیریږي وخت سره دا سټیپ بای سټیپ خبرې کې کنه دا ژوند کې مرحله راغ هغې نه پس سټیپ بای سټیپ خبرې شروع کړي ژوند کې مرحلې داسې راشي چې دا خبرې سټیپ بای سټیپ شي صحیح په یو ځای ژوند خو نه تیریږي انسان پیدا شي بیا خړپوسی کوي بیا په قدم ودرېږي بیا سکول کې داخل کې پرائمری کې بیا میډل بیا هاي بیا کالج بیا یونیورسټی شي دا ژوند دی یو سټیپ صحیح سټیپ سټیپ باندې روان دی صحیح دی نو ځکه تاسو هم په سټیپ سټیپ روان یې جی زم ځکه په سټیپ دنیا سره به چلی زبست صحیح دی ډېره ښه خبره بلبل د کوم ځای دی بلبل خاص د دلزا کلی دلزا کلی مونږ د لزاک روډ وایو اکثر لا دا زمون په دې کلی مشهور دی اخر کې زمون کلی دی د لزاک ها نو دا زمون په دې کلی دا روډ مشهور دی صحیح دی خلک وایي 400 روډ نو اخر کې 400 دا ها صحیح صحیح 400 دی تللی دا د لزاکو ته تللی دا د لزاکو ته تللی دا نو اخر سټاپ دی د لزاک دی صحیح دی چې دا تی بیا اکبر پورې ته روته لار وتی دا او دا چې زینو صدریا ته پتی وځي صحیح دی جی لامبلو لا یا کباب خړولو لا ک تارو تزینو کباب ولا بزی او ک صدریا تزینو کبان ولا بزی او لامبولو لو پخوا خلق تل هغه بتله خو اوس شیندو لامبوغان زمو دي خلق لو ورزینه هغه پخوانی خلق شتن لامبوزن چی بو او اوس خو اممی ډیری خلق دي شیند کو شی ویني دی بیا ډوب کړي ها صحیح ده کنه اوس وبګند دي او وبم ګنده دی خو لکه صدریاب خپل ګورته خپل ګټرې مټر پایپونه ورته لګي خو صدریاب کې پاکي دا یو سایډ دی طرف ته جوړې دا پاکي دی صحیح ده خو لکه ستاسو سایډ ته پاکي دی کاغه سایډ ته پاکي نه 400 دی طرف ته پاکي صحیح دی صحیح دی دا مې موریدلو چې راس پوګمې کتلو لوم خلک سر دریا تتل بالکل بتلو تلو بغنا بالکل بتلو دی دغه کې بیس پوګ مې دی او بو کې بیس پوګ مې اټه مو به صفه وي اټه مو به خشته صفه وي صحیح دی صحیح دی د بلبل عمر څومره دی عمر اوه ما درتا شناختی کارت بدن بیا واه دا دا کدا سی عمر مې 50 کالا څه کم یا څه د پاسه پورا 50 دیواله 50 دا کلا روان 50 کې دا کلا بل دا اوس پکې روان شو مله 50 دی کله والے دا 50 می اوس والا تا نو کیک دی کله کټ کړو کیک نه کټ کوم سو کټ کې دا اصل کې دانش خبر ادا چې کیک پدی نه شي کټ کولې دا حالات دا شي دی دا گرانی دا شي دا چې ستا دا سیزونو ته خیال نی لکه پاره ولګي پیسې صحیح صحیح او انسان دا شوجو کې ځان له وړو عالم چې عالم غوړي عالم کنا زکه کو عالم نو وجه دا غره کې خو خپل خلق نه علي اوا خو بل روړي خو آیله خو مهم ته څه تاوان ما وایي دا خبره دې نو خیر کړې ها
نو 50 دیواله لخیا بالکل ماشاءالله بیٹ دی اوچت کړه وکنه نه نه می اوچت کړه خو بس 50 کې داخل شوم داخل شوی صحیح رسول الله در باندې سنچری وای سره در روغ صحت ان شاء الله ان شاء الله مين تاسو سره او کډبل سنچری وای نو هم خدای او خه خبره ده خو چې صحت روغی صحت روغی او نو بیا خوان کای او چې صحت روغی یا وړه دی ژوند دی نو بیا کای خوان صحیح دی جی زرداد بلبل دی یا بلبل زرداد دی دا زرداد بلبل دی دا بلبل کله نشوي دا بلبل جی زدا 29 سال مخکې بلبل شوم یو کم دیرش کاله مخکې خدي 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 دا ولی دا په زما یو کم دیرش کاله شو چې زه پی ټی وی کې کار کوم خدي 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 نو دا پی ټی وی کې یو پروګرام وخت ما شومان په هغه کې زما نامه اخې ورایټر بلبل بلبل نو بس هغه بلبل شوم نو لیډ لیډ کریکٹر مې کې غنیا یو وړو کې سکیټ پاو او 25 منټ پروګرام او دنیا کریکٹر مو کې خو ا بلبل نامې خپ منه کا ها نو مطلب دا چې دا بلبل در باندې ا کریکٹر دا کریکٹر دی ته په خوشاله وي بالکل په خوشاله وم لکه هغه ټایم کې خلق دا به چې توتی بلبل او دا ډیر خلق دا غو کنه بل تاسو ملګری او امتیاز امتیاز توتی ا توتی چې وتا وي یو بل مو کنه او وفات چې خدای دې مراد علی ګلبالی ګلبالی او دا سنامي وي دا نامي وي خي خو بلبل خشته نامه وا بلبل خشته نامه او دا توتی چې دې دا لګ دا چې بد خلکو تخکاری توتی خو ډېر خلې وی خلې خدای خل ماشره او بلبل چې دې نه نو اله خي دا غلګا نشو ویلې هو حقو نه هم سره یې کنه خدای دا بلبل دا خو یو غانه مشهور وکنه مولا چرګک کا تا چې واده بلبلې ګډې دی او دیش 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 دا غنو ها پدا اواز صحیح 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 مطلب دا چې ستا بلبل نوم خوښ شو خوښ می شو صحیح دا بلبل سره تړلې څه غانې شته دي چې لکه دا بلبل پکې راځي او جی دا غو ډېر غانې په دې راغلي کم غانې درته یاد دي راته ولا غانې را لن راځي دا د انډیا یو غانه و چې اجه میری بلبل اور تیرا انتظار نه د پښتو کې مشته جی ها په پښتو کې مې لري دا شي راغلي دي چې دا بلبل دا نامه پاکستاني لیکي سې ما خو ورګال کې دا اورېدلې و ها جی ها ها اجه میری بلبل اور تیرا انتظار او جی به قرار مخکې سنشت نه راځي را ها سیدا نو مطلب دا چې 31 سال وړاندې بلبل شو ها نه 29 سال 29 سال وړاندې چې 31 سال وې بس 29 سال مې کار نه 21 سال وې 21 سال 21 سال وې سیدا سیدا بلبل چې کوم دې نو پورا 50 کال عمر دل خیر سره جی فیملی بیک گراوند نو وای راته چې سورونه یې سو خويندې سلورونه یو او سلور خويندې خجی دورونه مې په پولیس کې دي خجی او زه پکې دا فن کوم یو بل رول مې دی هغه ټیلر ماسټر دی ټیلر ماسټر دی صحیح دی صحیح دی په ټول رونو کې تاسو چې کم دینو قد ور کوټه دی یو بل هم دی خجی خجی خو الګ مان لوړ دی خجی خجی نو زه پکې بیا ډیر دی نو هغه مشر دی که کشر دی اره ټولو کشر دی ټولو زه دویم نمبر یم دویم نمبر یم مطلب بل نمبر اوکے پا مڑوں بے مشر روڑ دے صحیح دے بیا جی ما بیا ما پاس بل روڑ دے آ بیا دا ٹولو کا شرط صحیح دے صحیح دے صحیح والد سے مسکو والد سے من دے کلی زمیداری خجی خجی آ پل از مکی بم بیا بم کرلے ہوس خو الحمدللہ بس والد سے بم بڑا دے نو آغا پا کور پروتی بچی چی زلمی شی دا والد سے دا ارمانی چی مٹی شی چی دا زما مٹی دیو زلک پسا کنشم صحیح نو بس هغه ډیره موده هغه ګټلې ده اوس مې مونږ ټوابې خوري صحیح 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 بلبل چې کوم دی نو سبق څومره ویلې ده ما جی سبق لسم پورې خجی میټرک دې کړې سو زلا یاره وران ډیر مانو بس فیل کې دم په پکې نو دا کومې چې په هټریک دې کړې کنه په په درې هم زال په هټریک دې کړې په هټریک ما ته دا ولې سبق څنګه نه لګی د کسي سبق مې خو خو اصل کې مونږ پورې باغ ټیم هم دی اوبستا بدر نه وا سکول ته وتلې نه شولې هم نه شو ډیر اله سي کلم واغشتو پاره به سکول ته تلم مونږ به مې ګجر ته تلو شو دا هاي سکول زمو کلی کې نو مال ته وتلم با بیا باندې خلکو به دا تنګول منګول دا غبا کول به زما سبق نه بیا نفرت شو مې تر کمې پورې به دا خلک دته شو به ما شوم دی شو به سوي یا مې پرې خو صبر نو مطلب سکول ته د معاشري د تنقید یا د معاشري د دې د وجې نیم تلې ها
دا انان شاه زما یو دی ورکوټ دی زما تنظیم کې دی یو پی ایچ ڈی کړی دا شهاب خجی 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 ورکوټ یې کاد والا بلې هغه میډیکل کړی دی چې دا هغه اواز یې ورځ راغواړم تاسو ته هغه پروګرام کوي انشاءالله چې هغه په څونه تکلیفونو دا میډیکل کړی دی چې کلاس کې به عمره پورې خلکو خاندل بل هاسټل زموږ د دغه نه لرې وو د یونیورسټۍ نه چې زه به تلم نو زه به لس منټه پندره منټ دې خلکو نه مخکې وتم زما قدم وړوکې وو نو دی به زر لاړه زه به سلو تلم نو بیا ډېر تک خنداګانې یو شی بل چې خو ما ځان نیولی وو همت مې نه یې بېلې همت ما نه مې بېلې هغه ډېر په مشکلاتو باندې کړی دی صحیح دی جی آرټ ته د فن دنیا ته کله راغلی تاسو فن ته جی دا زما سکول کې ټیچر وو الله دې وبخي اکبر خان حجي هغه به دا زمیندار ولولي ولسي ژوند دغه پروګرامونه به یې کول په ریډیو او په پی ټي وي هغه سره چکر لتلی وم ټي وي ته خجي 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 دا کله دا د نن نه یو کم دیرش کاله مخکې صحیح ده صحیح ده فرسټ پروګرام می چې وو صحیح صحیح هغه چکر لا بوتم هغه ټایم کوي مودي صاحب اباسین پروګرام کولو هغه کې یو خاکا وا سټو پکې چیرې د ته وی کدی را د اولدار رو لکی ها ما ته وی مور ته زما خان د انداشې نه مونی ما به مور کی وینا زری ټیچر ما نو استاد خو پلاری صحیح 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 او می خدا غدا پارا ج پولیس اولدارم سید رحمان شینو پکی غالو او ګلبالی مراد علی دی الله وبخیا غا پکی اسپایو ها فرست پروگرام می پا اباشین کې دغه خا کا ها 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 صحیح نو بس هغه نه پس هغه نه روان شوم نو بس بیا ورپسې مې د ماشومانو پروګرام وکړو کریم خان صاحب سره ستوري ها بیا مې ورپسې هم د اردو د ماشومانو پروګرام وکړو هماري دنیا ها ها او بیا ورپسې مې بس دغه ډرامې او یو شی او بل شی داس ته خپل شوق یا بس راګیر شوې نه زه پکې ګیر شوم زما شوق دا نو ها او بالکل زما پی ټی وی ته یا دی شو بیستا ولی زمون په دې معاشره کې زمون د عوام زمون د فنکارانو ته په خستر غنه ګوري صحیح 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 مونږ ته اکثر دا خلک دمان وای الان کې فن چې دی دا یو آرټ دی یو مونږ خپل کلتور وړاندې کوو صحیح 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 فنکار ما مخکې مو هر ځای کې زدا ویم چې دا د ملک سفیر دی دی په هر ملک کې د خپل ملک نمائندګي کوي صحیح صحیح ولا پښتو ژبه ژوندۍ کوي صحیح صحیح خو نه پوهېږو زموږ عوام زموږ معاشره چې دی ولې مونږ ته ډمان وایي صحیح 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 ستا خپل دې سره شوق نو نو ستا شوق څه سره زما شوق والله هغه ټایم کې زه خو ما ټیلر ماسټر هم وم ښه دوه دوکانونه مې وو ماشاء الله او ښه ټیک ټاک کاروبار مې وو صحیح ده لیډیز ټیلر وایي که نه میل ټیلر وایي نه میل ټیلر وایي ښه خشته روپۍ به مې ګټله او ښه وخت مې تېرېدو خو بس دی فن داسې راګیر کما که زه پرېږدم ما نه پرېږدي ما درې میاشتې کور کې تېرې کړې وې پرېښې مې وو همدا فنکاران راپسې کور ته راغلې په جرګې په توګه چې یاره نه بچي صحیح ګنی ما وی نه کوم دا فن ولې دلته دا فن د فنکار هغه عزت هغه قدر چې کوم د دی حق دی هغه نشته صحیح صحیح نه در سره حکومت سپورټ کوي او نه در سره د عوام کوي صحیح صحیح حالانکه حکومت لدا پکار دي چې کلچر منیسټری شته کلچر سیکریټ ډایریکټریټ شته دا فن هم شته صحیح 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 خواسته حق نه مني مطلب خیر خیریت شو آ واه نو بس څه به وي صحیح دی تاسو ځان کې صحیح دی هیڅ چانا نشي کول وړو کولی کې دي جګړې مګړې کړې دي کنه او کړې مني جګړې چاله دي سرمات کړې والله چې ما هم پکې سرمات شوه دي او سکول کې مې له کار ولم پکې کړې دي او نو جګړې خو هغه ټیم هغه خون کوي صحیح اما شومواله یاد هغه چیرې دي نو انسان خپکیږي وخت سره چې یار یو خپل ژوند وو صحیح دی بلبل دې دومره فن کې خپل ځان لسه جوړ کا فن کې مې نامه ډېر وګټله د خلکو زړونه مې وګټله او نور ستا په پښتونخوا کې په فن کې څه نشته صحیح دی روپۍ پکې نشته صحیح دی نامه ډېر ده د خلکو زړونه مو وګټله دا پکې شته نو تاسو وې جیبونه ګټل خو کنه دا نامه ګټل خو دا خلکو زړونه ګټل خري ها دا ډیر پدی خري
چې په هر ځای کې په هر کلی کې ځان له تعلق پیدا کړی لس میلمانه در سره یې ورشه پې چې به م ملاویږي روټۍ به م ملاویږي دا به تا د جیبه کول نو ښه دوستان ښه ملګري دا هر ځای خوند کوي صحیح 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 واده دې کله کړی وه واده مې اوس درېیمه ورځ ده چې کویدن مې وشوه نه مړه سوچ کې لاړې او که نه نو تپوس خو وکړه چې ولې دې نه کولو نو دا ړومبی دی که نه دا فهم دی دا ړومبی دی ړومبی واده دی که خیر وي انشاءالله انشاءالله نو کویدن دې وشوه له خیره انشاءالله نو دا خو په کار دی مونږ خواږه خوړلې وی بلکل به دا ما نو مان خوري ته م وی چې انشاءالله خواږه به بلکل خورو او خامخا به یې خورو دا خیره نو ولې دې داسې دومره سیستم لیټ کا ما خلک مینه یو ځل کوي ما دوه ځل کړې ده الله اکبر ښه او یو ځل مې حقیقت کې لکه بس ټیک ده وشوه مینه اووه کاله زما مینه وه هغه جینۍ دوکه وکړه الله اکبر او بل ځای کې واده شوه په دویم ځل ما د ژوند نه واده د جینۍ نوم دا ما کټ کړی دا ورته نه چې رستا به ډولۍ زما به څه به یو پته نیسه څه داسې ټپه ستا چې وادي زما به مرګ یې دغه ټپه ده نو بیا دویمه جینۍ یم الله دوکه کم انسان شیطان دی ورسره ډېر زر دوکه کېږي الحمدلله ما دواړه مینې پاکې کړې دي ما ورته ویلي وو چې لکه د واده نه بعد بار خپلوم به دي بس مطلب خپلوم به دي د واده نه بعد او د هغې نه مخکې به صرف زما ستا دغه مینه محبت وي دویم یې م راسره دوکه وکړه الان کې دا به م درته ووایم چې د دواړو ژوند خراب دی کم از کم زه م انسان یم زړه لرم د الله بندې یم د پیغمبر علیه السلام امت یم نو واده زما م حق دی ضروري نه ده چې دا غټ به واده کوي واړه زړه نه لري دی واده نه کوي دی به م هم غټو ښځو سره به کوي د دی زړه نشته دواړو ما سره دوکه وکړو یو آه مې دړه ناوتې و او ستاد هزار چپو وای دواړو ژوند تبا دی ما یو فریاد الله ته کړی بیا به زه ستا بنده نه وم چې ستا بنده ما ته سپک وکتل لکه زه م ستا بنده یم هم ستا بنده دی صحیح صحیح نو ولې زه به حق نه لرم چې زه به غټه ښځه خواښوم زما زړه نشته صحیح صحیح نو الله تعالی د دواړو ژوند خراب کړی دی صحیح او خراب دی صحیح ده اوس چې د هغې ژوند خراب دی نو خوشحاله یې که خفه یې خفه پې په دې ما چې بس ټیک ده زما قسمت کې نه و زه دعا کوم چې الله دې ژوندونه ښه کړي صحیح ده زه دعا وکړه وړه نه یې معاف کړه ما بلکل چې ما دا کویدن وکړه تر اوسه مې نه معاف کړل حقیقت درته ورګته بلکل مې نه معاف کړل لکه که ما نه ګناه کېده ما هر څه کول د هغې ذمېوار دا دوه جینکۍ وې صحیح که ما حق والا له نکاح کړی وی انسان نه غلطي کېږي ما به غلطیانې نه کولې صحیح دی صحیح دی نه به کېدې رانه هېڅ پ صحیح دی بس اوس دې معاف کړي دي اوس مې معاف کړه تر اوسه مې نه وو معاف کویدن نه پس د کویدن دا درېیمه ورځ د کویدن مې وکړه نو ما وایي چې یا الله بس ته یې ژوند ښه کې اوس صحیح دی بیا خو مونږ ډېر بختور یو لکه چې ګورې مطلب کویدن نه پس د ډایرکټ انټرویو کېږي لګیا دا چاته پته نه وي ګوره ډېر کله نشته چاته پته ډېرلوی بریکنګ نیوز نه دی دا غټ بریکنګ نیوز دی دا به د کیمرې په سترګه صحیح ده نو دا اوس کیسه دې په خپله خوښه کړې ده نه زما خوښه په کې نه وه ټوله خوښه جینۍ ما سره ډېر غټ غیرت کړی دی ما یو ډرامه کړې وه سپک په چاته نه ګورې ما په دې ورکوټي کد والا کړې ده دې لکه ما ډرامې هم کړې دي چې دا ما شره ورته ډېر په بد نظر او بلې زما دا انټرویانې کتلې دي چې یاره ما سره زیاتې شوې دی دغسې بې وفایي شوې ده ګنې زما عمر د هغې په درې د هغې درې عمر او زما یو هغه د اوولسو کالو جینۍ ده او هغې یو ډېر غټ غیرت ما سره وکړو ما ته یې وایي چې زه واده کوم تا سره به کوم ما ورته وایي زه د پنځوسو کالو یم ته د اوولسو کالو یې زه بدرنګ یم وړوکی یم ته یو ښکلې جینۍ ښکلې رشته به دله راشي ما ته یې وایي چې دا ټوله دنیا یو خواکه وو تا بل خواکه بیا م ورته وایم زه ستا غیرت ته ستا عظمت ته سلام کوم او کیدای شي انشاءالله انشاءالله ما سره دې ژوند ډېر ښایسته شي انشاءالله ته به ما یې زموږ د کور
سردار ہے کہ ان شاء الله ان شاء الله ها وعده وکلا کله خیر وعده ان شاء الله نیوی کال کی فرسٹ میں اش کی جنوری کی ہاں کا خیر ان شاء الله مون تب وے کنا تھا است بول نے میں تاس ہونا کا میڈیا خدا کو گورا تڑی لکھا لگ دی زمو خزیات ارشا درشا دا خدا خپل میڈیا خال کو سره زیات وخت زمو خپل کی تیری صحیح صحیح اور زمو ډیر کم وخت مون خالص پی را کور دا صحیح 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 باقی هم زمو خپل کی دا الیک سلیک دی کټ گپ شپ دی کفری گپ لگو خپل کی لگو عوام سره هم گپ نش لگوله صحیح دی جی نو خام خوا زما د میډیا مرګری و ټول پکې صحیح بلبل په دې پوره ژوند کې څومره کریکټر کم کم کریکټر یې کړی یاد دی درته یره جی کریکټر را ته پدې نه دی یاد شي تقریبا 43-44 خو ما غټ فلمونه کړی دي دا بیک سکرین دغه سې ډرامې په زرګاو ډرامې مې کړی دي سټیج مې کړی دی هر څه مې کړی دي والله که را ته کریکټر یاد دي هو کریکټر مې هر یو کړی دی کا سنجیده دی کا ټریجک دی کا هغه د مینی دی کا هغه د زیات مزاحیه کړی دی صحیح ده ستا د خوښې کریکټر کم یو یاره زه زیات مزاحیه ته خوشحالیږم په دې چې د خلک خوشاله شي نو موږ ته لږ سکون میلاو شي صحیح دی صحیح دی د پوره ژوند کې د کم کریکټر داسې غړته پرېوتی چې یاره دا مې ښه کړی او یاد دی درته زما زیات کریکټر خوښ په ما سیډي کې یو کړی وو چې طارق جمال او زو پکې او دا توابیو پکې او هغه ټانګه چلی زه پکې کلینډر یم ورسره ټانګه کې کلینډر نه خو هغه خلکو خوشحالولو دپاره چې راشه ټانګه کې هم کلینډر یې حالانکه سیریس کریکټر وو زما به کامیډي وو نو دواړه انټرټینمنټ به خلکو ته ملاوېدو نو هغه مې ډېر خوښ وو څنګه چلو لږ سناریو بیان کړه لږ هغه داسې حساب وو چې دا طارق جمال هم مخکې پکړې روان یې دغه یې بیا دی هغه بدملي پرېږدي نو موږ ټانګه والو ما ټانګه چلو خپله مزدوري کوو خو بیا دا توابې راشي په موږ باندې دا پکې بدمله یي تواب سرحدي او دی ما د دې نه اوچت کړو دوه درې چابکه مې ووهي او زه درته وایم چې بخشیا څه شو هغه بخشې مړ دی هغه بخشې ما دی دا خو ګډه ده ګډه ګډه چکونه نه اچوي زه ورته یم بخشیا رایات کا هغه زاړه وختونه بیا هغه ټوپک ذهن کې راوله ما دکه ټایم کې دی 18 والی او دی چې ما داسې اولي نو هغه دی ما کیچ کی دا طارق جمال او بیا تا وایې مدرسه په اینو تا وایې بیا شما خونه ورانه کی دا غرول می پکې ډېر خو خو چی اي کی لږ خو شو يم کنه صحیح صحیح دا ټانګي دا سره لګي ولي دل ته دې جنا چې ما تاسو ته درولي نو هم ها زمين انسان يم ډېر پند برازي ها نو پکې خو شو يم ما صحیح دي سيريس کریکټر دې کم یو خ کړې یاد دې درته سيريس مې دې لامبو ډراما کې کړو لامبو لامبي ډراما کې لامبي ها دې کې مې سیریس کریکټر دی یادونه کې مې سیریس تقریبا مینا او پښتو کې دې کې مې سیریس کریکټر مې کړی دی سیریس کریکټر سر ډایلاګ یاد دی ډایلاګ والا ګور مې کرا ته یاد شو غني والا ډایلاګونه راته نه یاد دی چې دا وړو هم نو خوړم دونیم سو وړ دی کنه دا سم خپل هم نه دی سودا زموږ پښتانه دي چې په لار دی نه پری دی سودا دی دغه شی ټینشن وای نه پری دی نو هغه عجیب عجیب آوازونه لکه زه خو دار چاته یم تخلیق د الله کار دی زه الله پیدا کړی یم تره ته ولې سپم ګورم نو دغه حساب دی صحیح او نو والله ذهن کې مې نه راځي یاد نه شاید ښه دا سیریس دغه چی ګنې دنیا هم کړی دی خو ښه صحیح ده بزین کې بیا راشي بیا به دغه واو که حاله بیا صحیح ده دومره کار دې کړې د نوستاینه د چرته شوی ده په کوم انداز کې شوی ده حکومتي سطح باندې یا داسې پرایویټ سطح باندې سستاینه شوی ده په حکومتي سطح یو د پرمیر مشرف الله دی وبخي دا غد لاس بیسټ ایکټر سرټیفیکیټ را سره پروت دی ته یې سمارش لته لیو ما ها او دوا د قطر د حکومت سرټیفیکیټونه را سره پراتی دي چې نېشنل ډے لته لیو صحیح ده باقی سرٹیفیکیٹ یا ایوارڈ دا با فنکار سکی دا تالا روٹائی دا تالا رزق نشی در کولی صحیح ستاین آغا بی چه حکومت تالا یو سرکاری وظیفه او دلو
څنګه چې حکومت تنخواګانی علی او بیا دې په پینشن لاړ شي نو دله ماهانه پیسې ورکوي. صحیح ده. نو موږ دا درخواست دا اپیل حکومت ته هم کوو چې دا فنکاران چې دي د دې سجاب خو نه دی کنه. صحیح صحیح صحیح. پکار دی چې دی له حکومت پلاټونه ورکړي، مالی مرسته وکړي، مالی مرسته وکړي، دی له دې ماهانه څه پیسې مقرر کړي چې دا میاشتې علی چې دی بوډا شي سبا کوي. صحیح ده صحیح ده. کم یې نه براوړي او نن سبا بیا هغه بچي م نه وي چې بیا پلار سره څه مدد وکړي. صحیح صحیح صحیح. ولې بچي له چې دې واده وکړو بس ځان دې غرق نه، بس هغه بیا مور پلار نه پېژني. صحیح ده جی صحیح ده جی. د 250 کسانو ذکر تاسو وکړو، د دې څه کیسه د مالک پوهېږي په دې باندې؟ دا 250 ورکوټي قد والا چې کم زما پرنګي دي، زه د دې ټولو چارمین ما د خیبر پښتونخوا چې په دې کې ما سره 50 چې دي دا تور سری دي جینکۍ دي. جینکۍ دي. صحیح ده. او 200 هلکان دي. صحیح ده. په دې کې الحمدلله الحمدلله دوه درې ما سرکاري نوکران کوو او حکومت باندې او درې مې دوبۍ ته لېږلي دي په مرګرو باندې. صحیح ده. کار پرې نه کوي هلته بل کور کې دي بس تنخواه ورکوي. صحیح صحیح صحیح. نو اعلان کې دا ذمېواري د حکومت ته صحیح چې دی له نوکریانې ورکوي، ولې دی اوټ ورکوي، دی ټیکس ورکوي. صحیح ده صحیح ده. نو دا بیا ذمېواري زما د حکومت ته چې ما له به جاب راکوي. صحیح. سپیشل پرسن کې دی مونږ چولیو نو اوټ خو زما پوره دی، اچھا ما سپیشل پرسن کې زما 4% کوټه دی ایښې ده. نو په چې سلور کم سل تاسو کېږئ نو کې سلور زموږ کسان دي، دم زیاتې دی. صحیح صحیح صحیح. فل زیاتې دی چې بیا په کار دی چې زموږ اوټونه زموږ د دوه وړو یو اوټ وی. صحیح صحیح صحیح. حالان کې زموږ څنګه ستاسو وړ دی دا زمام دی. صحیح ده صحیح ده. ما چرته ولیدئ چې سیاسي پارټۍ سره دی هم په سټیج باندې چرته دغه کړی ده پارټیسپیشن کړی هغه داسې حساب نه لکه ګرانی زمونږ د ټولو مسله ده. ٹھیک ده. سراج صاحب سره زما یو تعلق دی، هغه ما ته کال وکړو چې راشه دلته کې گورنر هاوس مخې ته درنه ده د ګرانۍ خلاف. نو دا ګرانی زمونږ د ټولو مسله ده، نو بیا هغه کې ما تقریر کړی دی خو د ګرانۍ خلاف مې کړی دی. بل فنکار چې دی یو پاټۍ سره تعلق نشي ساتلی. صحیح. فنکار دی پبلک پراپرټي، دا د عوامو جایداد دی. صحیح ده. نو دا د یوې پاټۍ نشي کېدی. تا خو هلته وی چې ما پورې بم وتړی او ما چرته وغورځوئ؟ مې دا ویلو ما نه، ما سره 250 واړم دي، هغه یې وتړی، ما یې پورې تړم، زه د هغې مور پلار یم، هغې به زما په لبیک لبیک کوي. نو مې چې په مونږ ګرانی حل کېږي مې داسې وکړي. زه پاکستانی مې ما دلته حق دی، دا هم زموږ نوکران دي، زموږ پوټونو دی را دا څه د کوره دی منسټران او دغه خو نه دي که نه. صحیح ده صحیح ده صحیح. زه ته اوټ ورکړو نو زموږ مونږ یې مشران شو. صحیح. او په مونږ باندې بیا ظلمونه کوي. چېرته سیاسي پارټۍ چې کوم دن چېرته راغلي تاسو ته چېرته تاسو 250 کسان 250 اوټونه دي که نه جی، نو چېرته مالی مرسته یې کړې در سره یو پارټۍ نه ده کړې. ها نو بیا ولې تاسو جلسو له ځای داغې دا تر اوسه پورې چې زه په روژه کې زه دی له دا پیکیج یم کوم دی وړوله سانه پیکیج چې مال زیاتې کوي عمل جماعت اسلامي الخدمت فاونډیشن کوي. ها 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 ها. په هر روژه کې 50-60 واړه زما را غواړي. صحیح. او پیکیج هم د 15,000 نه کم نه. ولې د کرک نه راځي د کواټ نه راځي، نو چا د 3,000 پیکیج له راشي 3,000 پیکیج له زوړو کې نه راغواړم. صحیح. او زه پیدا خپل وړو بدنامي نه کوم. صحیح صحیح. نن زما خلک نامه کوي که نه. صحیح صحیح. شو 10 روپۍ درکوي نو 10 تصویران به سره وباسي. ټیک ده. په ژوند کې هغه مرحله راغلی چې ډېر زیات درد لیدلی؟ د ټولو نه زیات درد راته بس په دې دغه میله شوی دی چې دا جینکو را سره دوکه کړې ده. ښه. ما لکه مایوستیا غونده کې راکړه چې لکه زه به انسان نه وم، یا به زه د الله بنده نه وم، یا به زه مسلمان نه وم. صحیح. چې دونه یو نفرت
دنی یو جنی او کی ٹھیک دا او سپک دتا او ګوري نو دا درد راته ډیر زیات مې راوشه صحیح ده دین علاوه چې کوم معاشره کې کوم आवाजونه کسلې کیږي आवाजونه کیږي پاغه باندې رد سوي داسې پاغه زدا و ما ز ٹھیک تا زه یو فنکار ما کما ته دی ډرامې نامه والی پاغه نه خپه کې ازما د ډرامې نامه ده صحیح خوبل کدا عوام دا سپک ګوري کنه نو دا ما ته سپک نه دی کتل پکړه دا الله ته دی سپک ګوري تخلیق دا کار دی او انسان جوړولو والا رب دی صحیح انسان ته چې دی سپک او کتل نو دا دی الله ته سپک او کتل مونږ نه پوهیږو الله دې مونږ کې عقل او شعور راولي امين امين چې دی انسانانو سره دی یو الله دا شی واړه پیدا کړی یو چې دا عوام وسره دا شی کوي نو دا ډایرکټ بیا ګیله کوي کیږي چې نه پکې کوفر ته وځي صحیح صحیح اره هره وای نو دا هیڅ زموږ دا غړ باندې صحیح دی صحیح دی جی دین علاوه کوم مهارتونه کوم فنونه پړتی چې اوسه پورې چالي دلې نه ښکارا نو بجی تا یو هو کېلر یې کنه او دا کېلر چاته پته نه یو فنکار دین علاوه سی والله دین علاوه بس ز هغه خوب خلکو ته ښکارای چې سی روزو لکه تبلیغ لازم سی روزی ملاو ما ها ماشاءالله هم خلکو ته ښکارا دي مدرسو ته زما هم خلکو ته ښکارا دي چې انته عالمان مفتیان رانه بیا ویډیو کی صحیح صحیح دا یتیمانانو دا تیلی سیمیا بیمارانو لا دایلا هسپتالونو ته زما ولې سی ویني ولا راوندو ما ها ها صحیح ده دونه ماشومان سره ملاو شم صحیح ده ای خوشاله شي صحیح ده زما دا وجه ته یو خوشحالی ملاو شي صحیح اسپیتالونو ته هغه وار ته زما چې هغه سیریس بیماران صحیح دي هغه وار ته لاړ شم زما د وجې ته لږ خوشحالي ملاو شي ما ته خوشحالي ملاو شي صحیح دي لوبې مو به کې کنه کرکټ مې کولو صحیح دي چې کله مې د سکول دورو او اوس هم کله چې زه دی ورکوټو کدو الله په حکومت باندې زه دی لا درې درې ورځې سپورتس غاله کدم نو هغه چې کوم نو بیا کرکټ کوم صحیح دی دا د نیم سو ماشومان لپاره پیسې مې سي چرته ناراضي چې تا سره دي دا الله تعالی دې ډېر جون خلکو لور کې خه خلکم په دنیا کې شته دي صحیح ده چې هغه پر اوجا کې مالا ډېر خیر په را لګي ډېر دا شرو لګي چې دا صرف د جنا کو دي صحیح ده صحیح ایله په کپڑے والا سندل په والا زر دو دو زر درې درې زر نقد ورکا نو شتخه خلک په دنیا کې بار ملکونو نه خلک راځي چته چا وې لدا سي جره د پیسې بلبل راځي نو چې بلبل ټوله پیسې و خړې زبا کې د ویډیو کوم ها چاله زر ور کوم اج شو کوم ها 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 زدا سينه کوم یو برګره مې دی چې هغه جرمني کې دی چې وای مالو ویډیو نه کې خو زه کوم ا ما ته وې ته زما صدقه زکات ما ته باکي زه ته نه زدا شي خپل غاړه نه بندو صحیح ما تروزه چې سانه راغلی دي چاله مې ورکړې دي باکه را با قسم وای چې ما ته دانا مې لاو شو صحیح او هغه سامان به مې چې دا دونه پیسو سامان دي صحیح صحیح زه دا شي کار نه کوم پړ دې سر مان پاتې دي پړ مې دا کيو وادار مان ها او هغه الله پورا کوي لا خو نه دې شوی او بشي که خیري اي ان شاء الله کوي دن چې وشي کنه صحیح دي نو ان شاء الله ډېر زر به واده مو شي صحیح دین علاوه سرمان شته دین علاوه مې بل دا حج عمره ارمان دی او هغه ان شاء الله ځان سره خزم بوزم او بل رور مې دی وړو کې دا هغه خزم که خیر ا سلور واړه به ان شاء الله جو ولې نو ټول رونو مې کړې دي صحیح دي ورانداریانو مې کړې دي مور پلار ټول کړې دي صحیح دي یو مو پاتیو صحیح دي دی آرت په دنیا کې فن په دنیا کې سوک دی خوختي دا فن په دنیا کې مې په اکټرانو کې مې سنجیدہ چې دا د انډیا دی متاثر زده هغه نو خوښ مې هغه صحیح ده په پاکستان کې مې اسف خان جی سے خوښ دي بس بس بدی دي سوق شي یره بدی مې یوم نشي چې اسی ته وچ ډېر وب دي فن تر غلې نه نو ولا مې پدې نشم ویلې چې زه خپل مې فنکار ما صحیح ده سنگینګ مینګینګ کې کنه نو ولا سنگینګ سره مې بي سوق دي خوښ دي سنگرانو کې ها سنگرانو کې مې دا ټول نه زیات خیال ما وات شي خوښ دي ها صحیح ده جی او بدی دي سوق شي دا کنه بدی را نه بوایا کنه څه را نه صحیح صحیح او کنه صحیح ده صحیح ده خوراک کې دي څه خوښ دي خوراک کې مې سبزي څه یم مال چې سبزیار سي وي بیا هم ولا کا زیات مې ټنډا کا دو تورې دا مې خوښ دي بس یا فروټو کې دي څه خوښ دي فروټو کې مې سیو ډېر خوښ دي سیو او انګور
سیو او انګور نه سیو مطلب ایپل سیب سیب صحیح ده او انګور او انګور تور یاشنه چا تور شنی خلا کا خواږه چي صحیح ده جی لکه بلا قسم نه کنه کی مونږه دا سندری دا دا مونږ دا دا دی دا نه دی او دا نه ولا دی او خو بس په نامه انګور چې په نامه انګور خو چې خواږي صحیح ده چې تروشنی او دا شرط هم پکې شته مطلب صحیح ده څه ګیلې دي ګیلې موږ دکړه د وړو دي ها بالکل د بل هیڅ ګیلا د ځان د پاره د هیڅ نه غواړم نه ګیلا کو صرف د دې ورکوټي کدواله د پاره حکومت تم دا اپیل کوم چې لکه د ټیکس ورکای دی او درکای نو دا دونه نه دي دا دونه هم شو ما سره ټول پاکستان کې باندې یو 5000 نو دایله نو کاریانی ورکی چې کم د نو کرو حق دار دي چې کم ایجټ دي زنا نه دي هغه لري وظیفې مقرره صحیح سوشل ویلفیر ډپارټمنټ اون د دې خلکو دي صحیح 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 اړې په خپل اخوري صدا غیلی صحیح تاسو یو جهان مننه چې دا وان ټیو سټوډیو تر هغه زما پروګرام کې کولا جوړه کا الله دې خوشاله کړي ډیره مننه خالد آباد صحیح زنده‌باد ډیر مننه قدرمنو کتونکو دا ورا سره زرداد بلبل چې داغي خوږی خبرې داغي خوږی سمره خاطرې تیر شوی سمره ژوند تیر شو سمره د ژوند پړاوونه او هغه پړاوونه باندې موږ اصل کال ک نظر واچو د اصل کې جدي ته ګورن زد ماته داسې لیک دې سم غوسناک دی خو بهر به چې ته معمولی اخري اشره کې خواندین بیا ځین چې نه خبره ټیکوه او بهر ملګری بلکې ډیر ځل یو ځای کارم کړي ډیر یو نو کې یو ځای کار کړي او خوند کړي دی او بلبل چې ګنن زنده دل سره دي همیشه د خلکو په مخونو باندې مسکا راوستي ده ان شاء الله ملاوي کو بده سي خولي خلکو سره نور لید کاته بستا سو کو تر هغه د ما اجازه غوړم د الله په مان